اغیار دیوبندی اما اغیار دیوبندی اما بچه د مدنی اما د گل جواب گل کو مزغول رازغی اما د گل جواب گل کو مزغول رازغی اما اغیار دیوبندی اما بچه د مدنی اما د گل جواب گل کو مزغول رازغی اما د گل جواب گل کو مزغول رازغی اما د شیخ الهند مدنی پنل وستل دی اما د شیخ الهند مدنی پنل وستل دی یسترګ چې مسترګو دا غیار تانی ولید یسترګ چې مسترګو دا غیار تانی ولید یسترګ چې مسترګو دا غیار تانی ولید نظر زوقا بیلرم نظر زوقا بیلرم پخوی دا زمریم د گل جواب گل کو مزغول رازغیم د گل جواب گل کو مزغول رازغیم اغیار دیوبندی اما بچه د مدنی اما د گل جواب گل کو مزغول رازغیم د گل جواب گل کو مزغول رازغیم یا غیرت پختو مداس لا پناز دکڑی دا یا غیرت پختو مداس لا پناز دکڑی دا ایمنا محبت الپد دنیا زمگ من لی دا ایمنا محبت الپد دنیا زمگ من لی دا ایمنا محبت الپد دنیا زمگ من لی دا وی بچے زدنو مانیما او بچے زدنو مانیم پا مسلک حنفیما د گل جواب گل کو مزغول رازغیما د گل جواب گل کو مزغول رازغیما اغیار دیوبندی اما بچه د مدنی اما د گل جواب گل کو مزغول رازغیما د گل جواب گل کو مزغول رازغیما یا ختم نبوت باندې سرنا منشدلی دی یا ختم نبوت باندې سرنا منشدلی دی گستاخ می د جانات مونږ سترګې ورخودلې دی یا گستاخ می د جانات مونږ سترګې ورخودلې دی گستاخ می د جانات مونږ سترګې ورخودلې دی وای او چتک لک تاریخ زما او چتک لک تاریخ زما عاشق د خوږ نبی اما د گل جواب گل کو مزغول رازغیما د گل جواب گل کو مزغول رازغیما اغیار دیوبندی اما بچه د مدنی اما د گل جواب گل کو مزغول رازغیما د گل جواب گل کو مزغول رازغیما یدامی فتداد چی د یو انار شوی دا یدامی ابتداد چی د یو انار شوی دا ونو یو محمود استاد محمود شاگر نخوار شوی دا یو
شاگرد نخوار شویدا یو محمود استاد محمود شاگرد نخوار شویدا وراغلی پا جهان یما وراغلی پا جهان یما هوا د پسرلی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما اغیار دیوبندی یما بچه د مدنی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما درس تبلیغ جهاد او تصوف ز عبادت گنما درس تبلیغ جهاد او تصوف ز عبادت گنما یا ټول می میدانونه زای صحیح سیاست گنما یا ټول می میدانونه زای صحیح سیاست گنما ټول می میدانونه زای صحیح سیاست گنما او روان پدغه لار زو او روان پدغه لار زو و تغلید کی نمانی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما اغیار دیوبندی یما بچه د مدنی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما عزت الهنومان پشیر جواب د باطل کوما عزت الهنومان پشیر جواب د باطل کوما استاد هر سوال جواب زاپ پوختل القوما استاد هر سوال جواب زاپ پوختل القوما استاد هر سوال جواب زاپ پوختل القوما یا زور لرم سینا کی زو اے زور لرم سینا کی زو قلم زنمانی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما اغیار دیوبندی یما بچه د مدنی یما د گل جواب گل کوم زغول را ازغی یما د گل جواب گل کوم خلقا ازغول را ازغی یما